سلام ستړي مشي وخت مو په خیر په مرګر زوم تازه او بد خبر ته لخرګا ته نږدې سخته جګړه طالبانو د ښار څلور مهاوزنی ولیدا د هلمند ولایت مرکز لخرګا په سندو کې افغان ځواکونو وسلوالو طالبانو د یک شنبه ورځ لسار رئیس په سخته جګړه بوختی او د رپټونو لمخ کې نه ختلام دوام لري ولایتي چرواکي د ښار د څلور مهاوزي د سکوت خبره کوي خو د ولی ویندوی افغان ځواکونو یوازې لڅو پښتو شاته کړای دی د هلمند ولایتي شورا مشر عطاالله افغان وایي وسلوالو طالبانو یک شنبه سهار تر درنې جګړې وروسته د مرکز لښکرګاه څلورمه امنیتي حوزه هم نیولې ده ښاغلی افغان وایي وسلوالو د لښکرګاه د 601 لویې لارې په اوږدو کې درې نورې پوستې هم نیولې دي او په یاده سیمه کې افغان ځواکونه او وسلوال طالبان په نښته بوختي د هلمند د ولي ویاندو عمر ځواک هم په دواړو سیمو کې د جګړې رپټونه تاییدوي خو وایي چې افغان ځواکونو د مرکز لښکرګاه څلورمه حوزه کې د ولسی خلکو د سر زیان د مخنیوي په نیت یوازې له څو پوستو شاته کړای دی ښاغلی ځواک وایي له تېرې شپې راهیسې جګړې او هوایي بریدونو کې درویشت وسلوالو ته مرګ ژوبله اوښتې ده نوموړی وایي په جګړه کې درې افغانان سرتیري وژل شوي او شپږ نور ژوبل دي د رپټونو له مخې د وسلوالو ځپلو لپاره له کندهاره د سپر درې کې د ای ځانګړي ځواکونه سیمې ته استول شوي دي